د سبا تلویزیون ګرانو او قدرمنو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زاول خان زهیدی د اسلام او ژوند خبرونې کې لسا سره یې موږ د خبرونې موضوع ده د سود یو د ربا په هکله. الله دې وکړي چې ستاسو د توجه او د پام وړ وګرځي. موږ د خبرونې میلمه دی محترم مولوي صاحب ګلبدین نصرتیار. محترم مولوي صاحب ډېر ښه راغلاست. زه هم په خپل وار سره د سبا د تلویزیون ټولو کارکوونکو ته او د سبا تلویزیون لیدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم او بیا د سبا د تلویزیون د کارکوونکو نه مننه کوم چې تر څو موږ ته په دې خپرونه کې وخت راکړه. محترم مولوي صاحب که ستاسو نه خوښه زه به خپل پوښتنه شروع کوم. زما لومړنۍ پوښتنه دا شی ده چې سود یا ربا څه معنا او حکم یې د سود یا ربا د شریعت نه نظره څه شی دی که په دې باره کې ګرانو لیدونکو ته معلومات ورکړئ. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه المصطفى أما بعد. سود أو ربا البتة ربا چدا عربي كلمة دا أو سود چدا دي هغا معنى دا دا لغوي معنى كي سود يا ربا زيادت توي يعني يوشي چي دي خبل دي اندازين زياد شي هغا چدا په لغوي معنا کې هغه ته ربا ویل کیږي. البته دا د شرعي له لحاظه ربا یا سود موږ هغه ته ویلی شو چې د هغه شرعي د احکامو چې په معاملاتو کې استعمالیږي د هغه نه زیات وي دته موږ ربا او یا سود ویلی شو. او د سبا د ربا او د سود شرعي حكم هغه واضح خبره ده چې دا حرام ده. د دې د حرمت په اړه په کتاب الله کې الله جل جلاله بیان کړی ده او د هغه رسول صلی الله علیه وسلم هم په خپلو احادیثو کې د سبا د ربا او د سود په اړه معلومات موږ تاسو ته راکړی ده. ګوري الله جل جلاله فرمایي يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. البتة دغا آيات ما ولوست دا دي آل عمران في سورة كده دي آل عمران دي سورة ندا نو بدي كي كمانغو تاسي متوجه شو نو الله جل جلاله دي ربا يا دي سود حرمت بدي آيات كي بيانوي نو څه فرمایي وای ای هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی دا نو تاسو دغه سود مخری یو چند یا دو چند. نو په دې کې مفسرینو دا خبره په تفسیر د دغه آیات کې لیکلې ده چې یعنی دا په دې معنا نه ده چې تاسو سود خوری لږی خوری اما دو چنده یا درې چنده یې مخری نه بلکې اصلا وای دا د سود چې بیخي هر څومره چې وي باید دغه نه تاسې اجتناب وکئ او د دغه نه پرهیز وکئ تاسې مخورئ. او په دې اضعافا مضاعفة دا یې داسې لیکلی چې یعنی هغه لږ سود چې هغه ناروا ده نو هغه ډیر یو چند و دو چند سود خوړل دا خو په طریقې اولا باندې ناروا ده نو باید څوک سود یا ربا چې په عربي ژبه کې ربا ورته ویل کیږي دا باید څوک ونه خوري او دا حرام ده. او بل آیات کې هم الله جل جلاله فرمایي چې الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بانهم قالوا انما البيع مثل الربا واحل الله البيع وحرم الربا. دغه آیات په سورۃ بقره کې الله جل جلاله ذکر کړی ده. نو په دې آیات کې ضمناً د سودخور یا د سود د معاملګر جزا هم ذکر شوې ده. نو په دې کې هم دغه آیات هم اشاره د دې آیات نه هم دا معلومیږي چې سود یا ربا دا د موږ تاسې په شریعت کې حرام ده، د ده خوراک حرام ده، د دغه معامله حرام ده. په دې کې چې هر رقم انسان ځان پکې شریک کی چې په هر ډول باندې وي نو دا چې دا ګویا د حرمت
عملی انجام که او دا سړی چې د په حرام کې یا د سود په معامله کې گرفتار شو. نو د دغه آیاتونه موږ ویلی شو چې حرمت یا موږ دا ویلی شو چې دا سود او ربا چې دا د موږ په شریعت کې حرام ده. محترم مولوی صاحب، اصول د شریع لکه و تاسو ته چې معلومات شته څلور شی دي متفقون علیه: کتاب الله، سنت رسول الله، اجماع او قیاس. حرامیده یا حرمت د سود یا ربا په کم اصل د څلور اصولو ثابته شوې ده؟ دا خو د موږ او تاسې لکه څه رقم چې تاسې ویلي چې څلور شرع موږ څلور اصول لرو د شرع، چې اول کتاب الله ده، بیا سنت ده، بیا اجماع ده، بیا قیاس. ګوري چې په اول قدم کې کتاب الله ده په قوت کې، او دوم قدم کې بیا سنت رسول الله ده، او دریم قدم کې بیا اجماع ده، او څلورم قدم کې قیاس. نو دا د ربا یا د سود حرمت لکه څه رقم چې ما مخکې وویلې د دوه آیاته د قرآن کریم چې ما تاسې حضور ته وړاندې کړ، په دې آیاتونو کې حرمت د ربا راغلی. یعنی په کتاب الله کې هم د ده حرمت ثابت ده، او په احادیثو کې هم د ده حرمت ثابت ده. البته په احادیثو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د سود خور یا د سود د معاملګر جزاګانې ذکر کړي دي. نو چې دا د یو شی جزا الله جل جلاله یا د هغه رسول صلی الله علیه وسلم ذکر کوي، نو دا په دې معنی باندې وي چې یعنی دا یو شنیع او خراب عمل ده، باید دغه کار ونه کوي، بلکې دا حرام عمل ده چې وی نه کوي. نو د دغه کتاب الله نه او سنت نه د ده حرمت ثابتیږي. او اجماع د امت هم په دې باندې دي چې علماو په کتابونو کې لیکلي دي چې دا د سود معامله یا د ربا معامله دا حرام ده. او همدا رقم قیاس هم چې علماو قیاس کړی ده، اگر چې په هغه مواردو کې چې صراحتن نص د قرآن عظیم الشان موجود وي، او صراحتن حدیث موجود وي، او په هغه باندې قیاس هم شته ده، خو قیاسن هم موږ دا ویلی شو چې دا ربا یا دا سود حرام ده. محترم مولوی صاحب، جزا دغه سړی یا سزا یا د سود خور د اسلام د نظره څه شی ده؟ د سود د معاملګر یا د هغه څوک چې سود خوري یا سود ورکوي، د دغه جزا په احادیثو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر سخت جزاګانې ورته ذکر کړي دي. ګورئ د هغو د جملو نه، چونکه موږ دلته وخت کم لرو، ټول نشو خلاصولی. هغه احادیث چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د سودخور د جزا په اړه باندې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه صحابه و روایت کړي دي، خو داسې یو اشاره به پرې باندې وکړو. اول خو همدغه آیت چې ما مخکې وویلې چې الله جل جلاله فرمایي، وای الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. نو دا په ورځ د قیامت کې به دغه انسانان چې کله حشر کیږي، او دا انسانان د خپل د قبرونو نه راجی کیږي، نو ډیر به دوی په هیبت او ډیر په جلتی به دوی حشرګاه میدان ته را روان شي. اما دغه سودخور چې کله د خپل د قبر نه راجی کیږي، په دې آیات کې الله جل جلاله د هغه د حالت بیان کړی ده. دی فرمایي الله جل جلاله چې دا سودخور چې جګیږي، داسې جګیږي لکه شیطان چې په ده باندې خپل غبطه، یا شیطان چې په ده باندې کوم تاثیر اچولی، داسې یو رقم جګیږي، یعنی لیونی په رقم باندې جګیږي. لکه څه رقم چې په تفسیر د دغه آیات کې هم یو مفسر چې حضرت قطاده رضی الله تعالی عنه ده، دی وایي دغه سودخور چې ده په ورځ د حشر کې چې کله حشر کیږي، د خپل د قبر نه راجی کیږي، دی لکه د لیونی په شان باندې وي. لکه څه رقم چې لیونی په خپل ځان باندې نه پیږي، او همداسې جګیږي چې ښه او بد تفکیک نشي کولی، نو دغه به هم د دغه سړي به حیثیت یا د دغه سړي حالت به
چې کله دی قبر نه جګیږي دی لیونی په شان باندې وي. نو دا د دغه آیت نه ضمناً معلوم شو. بل په احادیثو کې د ابي سعید خدری رضی الله تعالی عنه نه روایت ده، دی فرمایي چې ډیر مختصر مختصر به زه ګرانو لیدونکو ته وړاندې کوم دا خبره. نو د هغه د عباراتو نه موږ او تاسې تیریږو. ابي سعید خدری رضی الله تعالی عنه دی فرمایي وای نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویلی و فرمایل موږ ته وای چې کوم وخت کې زه په شپه د معراج کې معراج ته نو زه لاړلم یا معراج ته زه بوتلم، نو هلته په یو قوم باندې تیر شوم چې دا قوم مې ولیده چې د دوی خیټې پرسیدلې وې او دوی چې دا داسې مایل و په خپلو خیټو باندې، یعنی دا خیټې دومره درنې وې چې دوی خپل هم داسې راکوک شوي وو د خیټې خواته. نو دوی ته ما وایي پوښتنه وکړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې دغه کسان څوک دي، نو ما ته وایي جواب راکړی شو چې دا هغه کسان دي چې په دنیا کې دوی سود خوري. نو د سود خورو جزا همدغه ده چې د دوی خیټې لکه د کوټې د خرابې کوټې په رقم باندې وي، نو هلته چې دا دوی هم د خیټې مایل کړي وي ځان ته. په بلو روایاتو کې راځي چې همدا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي دا د سود خورو خیټې مې ولیدلې په هغه وخت کې چې لړمان او ماران د دوی په خیټې کې وي او د لرې نه داسې معلومېدې د باندې خوانه یعنی معلومېده. نو ما پوښتنه وکړه چې دا کوم کسان دي، نو ما ته وایي جواب راکړی شو دا هغه کسان دي چې د سود معامله یې کوله او سود یې خوړه، نو دغه کسان دي. بل روایت کې هم همداسې راځي وایي زه چې کله لاړلم په شپه د معراج کې نو یو آواز مې په غوږو باندې راغی د سعد سعد چې دی یو د تندر آواز ته وایي وایي نو د هغه لاندې ما خلک ولیدل چې داسې ما یو رقم خلک ولیدل چې بیا مې پوښتنه وکړه چې دا کوم کسان دي، نو ما ته وویلی شو چې دا هغه سودخواره دي. ګورئ بل حدیث کې همداسې راځي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه هغه فرمایي وایي زه وایي ما په هغه وخت کې ولیده چې یو سړی ده په د وینو په اوبو کې، یعنی د وینې په بحر کې ووایو یا د وینې په ویاله کې ووایو دی لامبي. نو ما وایي پوښتنه وکړه چې دا سړی څوک ده، وایي دا هغه سودخور ده چې دوی د سود خوړلی او اوس چې دا همدای جزا ده چې د وینو په اوبو کې د وینو په ویاله کې یا د وینو په بحر کې دی لامبي. او نور وایي ما ولید نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې داسې شیان ورسره وو چې خلق ورسره چې دی به په دې خوله خوله باندې واهه. نو ما وایي پوښتنه وکړه چې دا خلک ولې وهي، وایي دا هغه مردار مال ده چې په سود باندې ده خوړه همدای جزا وي. ګورئ داسې خلاص خلاص به ووایم چې د حضرت انس رضی الله تعالی عنه نه روایت ده، دی فرمایي وایي یو انسان چې شپږ دیرش کرته زنا وکړي نو د هغې جزا او د یو سودخور جزا یو رقم ده. یعنی یو څوک چې شپږ دیرش کرته زنا وکړي د هغې د شپږو دیرشو کرت زنا جزا او د سودخور جزا یو شی ده. او بل حدیث کې هم همداسې راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي د سودخور یا د سود د پاره د جزاو اویا بابونه دي. نو یو باب وایي دا ده، یعنی ادناترین جزا یې دا ده چې یو انسان نعوذ بالله د خپل د مور سره بد کار وکړي، یعنی زنا وکړي. دومره جزاګانې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د هغې دپاره د سود خور دپاره ذکر کړي دي. بل حدیث شریف کې راځي وایي په ورځ د قیامت کې سود خور د خنزیر یا د سپي په صورت باندې حشر کیږي. نو دا به بیا پوښتنه وشي چې دا څوک دي، نو دوی به ووایي ورته به وویلی شي چې دا هغه کسان دي چې په دنیا کې په قسمه قسمو حیلو باندې دوی سود خواړه. لکه څه رقم چې اصحاب ثبت چې موږ او تاسې ته معلوم ده هغه الله جل جلاله منی کړي وو دی هغه نه د هفتې ورځې د ښکار نه چې تاسې په دې هفتې ورځ کې د ماهیانو ښکار مه کوئ، اما هغوی حیلې جوړې کړې
چې د هفته په ورځ باندې به جال واچو او نور ورځو کې به بیا هم هغه جال رایسته او هغه ماهیان به ښکار کاوه، نو اوس چې دا وای دغه کسان هم چې دا د بیې په شکل باندې یا په قسمه قسمو حیلیو باندې چې دوی سود اخلي، لکه څه رقم چې اصحاب ثبت الله جل جلاله مسخه کړي وو او هغو نه چې دا بیزوګان الله جل جلاله جوړ کړي وو، نو د سودخوارو نه هم الله جل جلاله به په ورځ د قیامت کې خنزیر یا سپی جوړ کړي. او اخیری خبره د جزا په اړه به زه دا ووایم چې په یو حدیث شریف کې راځي، وایي د څلورو کسانو حق ده چې الله جل جلاله جنت ته داخل نه کړي، یعنی په څلورو کسانو باندې د الله جل جلاله دا حق ده چې دا بیخي جنت ته داخل نه کړي. اول څوک ده؟ مدمن الخمر، یو څوک چې ډیر شراب خوري او همیش دپاره یې دا عادت وي، دا عمل وي. او بل دوم قدم کې آکل الربا، یعنی هغه څوک چې سود خوري، چې څوک سود خوري دا هم په الله جل جلاله باندې دا حق ده چې داخل جنت ته داخل نه کړي. او بل آکل مال الیتیم، هغه څوک چې د یو یتیم مال خوري. او څلورم کس العاق لوالدیه، هغه څوک چې د خپل د مور او پلار نافرمانی کوي، نو دغه څلور کسان الله جل جلاله جنت ته نه داخلوي. نور په احادیثو کې چې موږ مطالعه وکړو، نو د سودخور په اړه ډیر جزاګانې رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړی دي. محترم مولوی صاحب، یو سړی محتاج دی، څوک هم پور نه ورکوي، و دې سړي ته وایي که موږ پیسې و تاته په پور درکړو نو باید فایده یا سود د دې پیسې موږ ته راکړي. نو دا سړی محتاج دی، نو پیسې په سود یا په ربا داسې څخه په پور اخلي. آیا دغه سړی چې احتیاج دی او محتاج دی چې مثلا دا کار وکړي، و دې ته هم د اسلام له نظره کوم سزا ورته څه که نهشته؟ هغه څوک چې هغه محتاج دی، د هغه چا نه چې دی غواړي پیسې واخلي، نو دا هم په جزا کې د سودخور سره یو شی ده. ګوري، موږ په اسلام کې ډېر معاملې نور لرو. اول خو باید دغه چا ته چې الله جل جلاله مال او دارایی او پیسې ورکړي دي، نو دغه سړی دی باید یو بل مسلمان ورور سره همدردی او کومک ولري، ده ته باید پیسې ورکړي. او که بیا پیسې نه ورکوي، او دا بعضې خلک چې ځان ته یو حیلیه جوړوي چې اوس موږ که بدون د سود نه پیسې چا نه واخلو موږ ته څوک راکوي نه، فقط همدا یوه لاره ده چې موږ باید ورسره پیسې ومنو چې د ده نفع یا د دغه مثال د دوی په اصطلاح باندې، یعنی په دې پیسو کې زه ګټه تا ته درکوم، دا پیسې ما ته راکړه، نو دا هم د سودخور سره جزا یو شی ده. ګوري، دا هر شی چې ده موږ په اسلام کې د هغه دپاره اساس لرو، د هغه دپاره یو دلیل لرو. ګوري، د حضرت رسول کریم صلی الله علیه وسلم نه حضرت جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنهما دا روایت کوي، دی څه فرمایي؟ قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا ومؤكله وكاتبه وشاهديه وقال وهم سواء. قوري في حديث شريف كي رسول الله صلى الله عليه وسلم تو كساني برابر كري، وي اول آكل الربا تو كي سود خوري، دي هغا مال ده، دي هغا پیسی دي، نو په خپلو پیسو باندې د بل چا نه د سود یا د نفع غوښتنه کوي. و مؤکله، او څوک چې خوري، چا ته چې دا پیسې ورکوي، و کاتبه، او هغه څوک چې لیکي دا د سود معامله. البته چې معاملې ډېرې لویې وي، نو دغه یو عادي سړی به وي، د ده به هېڅ په دې کې هېڅ نفع نه وي، اما هغه راغواړي چې د موږ په مابین کې دغه یو عقد ده یا یو شی موږ کوو، نو دغه موږ ته ولیکه. ګوره، دا هم چې د الله رسول الله صلی الله علیه وسلم د سود په معامله ګرو کې شمیرلی ده. و شاهدیه، او کوم کسان چې د سود په معامله کې شاهدي او ګواهي ورکوي، نو د دغو ټولو جزا چې ده یو شی ده، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا تاکیدن په دې حدیث شریف کې ویلي دي چې وقاله وهم سواء، دا چې ده په جزا کې یا کوم لعنت چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خولې نه صادر شوی ده، دغو کسانو ته دا په دې لعنت کې یا د اخروي په جزا کې ټول دوی برابر دي. نو موږ دا ووایو چې هغه څوک چې ډیر محتاج ده، ډیر غریب ده،
دا دی صبر وکی دا دی مثال دا ځان ته حیله جوړه نه کی چې زه باید حتما چانه د سود پیسې واخلم او بیا سود ورکم چې باید په انسان باندې هر قسم حالات راځي باید دا شخص دی دا کار ونه کی او ځان ته دغه حیله جوړه نه کی او که ځان ته دا حیله جوړوي نو دا مستحق د جزا ده په ورځ د قیامت کې الله جل جلاله د ته جزا ورکوي او دا ملعون هم ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ژبه باندې. محترم مولوی صاحب، په اسلام کې یو عامه قاعده د سود په هکله شته چې په دې قاعده موږ پوهیږو چې کوم شی سود دی او کوم شی سود نه دی؟ دا ډیر عمیقه خبره ده چې نن سبا ټول خلک په دې شیانو باندې اخته دي اما هیڅ معلومات نه کیږي، بلکې دوی دا وایي چې دا خاصه خبره ده یا دا په دې کې موږ کار کوو یا دا شی کوو یا دا شی کوو، دا معاملې دي. نو په دې شیانو باندې چې دا ډیر خلک گرفتار دي، ډیر عمیق موضوع ده. ګوري، موږ یو عام قاعده د فقهاو په کتابونو کې ګورو. فقها وایي چې هر قرض چې هغه نفع را جلبوي نو هغه سود ده، د هغه نه باید شخص هغه وکړي، ځان وساتي او دا کار ونه کړي. ګوري، د فقهاو په کتابونو کې حتی داسې ذکر شوي دي چې یو څوک چاته یو قرض ورکوي، قرض حسنه البته، نو دی چې بیا لاړ شي د هغه سړي باندې د احسان د بارورو په خاطر باندې د هغه کور کې کینی او ډوډۍ وخوري، نو دا هم دغه شخص هم چې د فقها وایي چې دا هم سودخور ده، ځکه د خپل د قرض په سبب باندې د سړي ځان ته دا اجازه ورکړ چې هغه هلته کور ته لاړ شي او کور کې ډوډۍ وخوري یا چای وڅکي. ګوري، دومره باریکي خبرې دي. نو موږ عام قاعده دا ویلی شو چې هر قرض چې هغه را جلبونکی د نفع وي نو دغه چې د سود ده، د سود معامله ده، دا هغه شیان یا هغه جزاګانې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ذکر کړي دي، د هغو جزاګانو کې دا شخص راځي او الله جل جلاله به دغه شخص ته دا جزاګانې ورکوي. محترم مولوی صاحب، زموږ په عصر کې پیلانده، زموږ په هیواد کې بانکونه سته او خلک حسابونه په نام د حساب قسمت په دا بانکوي کې خلاصوي، آیا دغه حساب قسمت هم په حکم کې د سود یا ربا راځي کنه؟ دا هم ډیر یو جانداره موضوع ده. په دې باره کې باید داسې خلاصه او مختصر زه دا ووایم چې ګوري، دا تنها په افغانستان کې نه بلکې په خارج کې په اسلامي هیوادو کې دا بانکونه دي، دا شیان دي چې مثال خلک هلته پیسې ږدي یا حساب قسمت خلاصوي یا یو شی یا بل شی. نو موږ دومره ویلی شو چې د احادیثو په رڼا کې یا د فقهاو د نظر په رڼا کې موږ دا ویلی شو چې صرف که چیرته هغه بانکونه چې د بانکي کارونه کوي، نو هغه چې دا مثال که د مضاربت په شکل باندې پیسې ږدي، یعنی په نفع او تاوان کې شریکوي، نو هلته په هغو بانکو کې پیسې ایښودل جایز دي او پیسې باید کیږي. اما دا نور چې یو څه نا څه پکې شبهه بیا هم شته، موږ دا قاطع نه شو ویلی چې دا حتما سود دي. البته بعضې بانکونه به ښه کار کوي، بعضې به خراب کار کوي، خو بیا هم د هغې دپاره موږ دا ویلی شو عامه قاعده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قول نه موږ او تاسې لرو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي نهى رسول الله صلی الله علیه وسلم عن بیع غرر، یعنی د هر نفع یا د هر عقد چې هغه مضارع یا هغه آخري مفاد معلوم نه وي دواړو ته، نو هغه چې د پسود کې راځي دا کار باید څوک ونه کړي. نو صرف مضاربت چې په بانکونه دي که هر څوک ده، د مضاربت معاملې کوي، دغه چې دا جایز ده. اما دا نور شیانو کې بیا هم یو څه اشتباه شته ده. نو دغه دپاره موږ و تاسې ته پکار داده اوس ټول خلک په دې کارو کې اغوشته دي او دا کار کوي، حتی که ملا امام د جومات ده، که یو د پانتون استاز ده، یا د یو معلم ده، چې دا هر کارکوونکی د یو حکومت د نن سبا ټول په بانک کې د ده پیسې دي او دی چې دا د بانک نه اخلي.
نو موږ باید څه کار وکړو د دغه په حساب کې باید موږ تاسې دغه د بانکو رئیسان یا مثال په بانکو کې چې څوک کار کوي دا موږ تاسې باید پوکو او دوی ته دغه خبره ورورسوو چې دغه معاملې د تاسې چې دي دا حلال او دا نورو معاملو کې د تاسې اشتباه شته د دغه معاملو نه تاسې ځان وساتئ او دغه معاملې تاسې وکړئ چې تر څو د هغه بانکداري هم د اسلام په چوکاټ کې راشي او د هغه مفاد یا د هغه هر شی د اسلام په چوکاټ باندې برابر شي. محترم زما مولوی محترم مولوی صاحب زما و اخر پرسین ته تاسو جواب وایست چې حکمت او فلسفه د حرمت د سعودي عربیا د اسلام د نظر څه شی ده که مختصر ودې ته جواب وایست. موږ او تاسې هر یو اصل شرعي یا هر یو حکم د شرعي چې موږ او تاسې ته په شریعت کې راغلي او په شریعت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته بیان کړی دی هغه حتما یو حکمت لري. نو شاید حرمت د ربا یا حرمت د سود ډیر حکمتونه ولري خو یو ادنا حکمت چې بعضې کتابونو کې علماو لیکلي دي چې ګوري یو حکمت دا ده چې که چیرته دغه د سود معاملې خلک وکړي نو بیا هغه د قرض حسنه معامله د خلکو له مابین ځي د اعتماد په مابین د خلکو کې چې دا ورک کیږي. نو باید د دغه دپاره چې چونکه په یو اسلامي هیواد کې مسلمانان ژوند کوي نو د دوی په مابین کې باید تعلقات وي نو د دغو تعلقاتو د ټینګښت دپاره قرض حسنه باید وکړي چې تر څو یو څوک چې مثال پیسو ته اړتیا لري او ضرورت لري بل سړی نه چې دا قرض واخلي او د دغه وجې نه چې دا دغه چې دغه معامله له بینه لاړ نشي نو دا سود چې دا حرام ده. او بل چې دا معنوي حکمت هم همدا ده په یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي کوم مال چې د حرام له لارې راځي نو د هغه برکت یا د هغه اگر که ظاهرا ډیر نمایان کیږي اما هغه چې دا الله جل جلاله دی هغه برکت ورکوي ورکوي بالاخره هیڅ شی نه پاتې کیږي. او یو شی چې د حلال مال نه وي هغه که ظاهرا لږ کاریږي د خلکو په نظر کې اما هغه کې الله جل جلاله برکت اچي او هغه بیا زیاتیږي تر یو اندازې پورې. محترم مولوی صاحب ساسو نه ډیره مننه چې موږ خبرونه کړه غلاس او زموږ پرسنل ته مو د قران او حدیث پرانه جوابونه وایي. د تاسو نه هم ډیره مننه کوم چې تاسو موږ ته په دې خبرونه کې وخت راکړ. ګرانو لیدونکو موږ خبرونه دلته په پای ته رسیږي او تر راتلونکي خبرونه پورې چې بیا ساسو خدمت حاضرې جام تاسو په لوی خدای سپارم. الله ومس.